بس دا دې اوس کار ورسره اوس ما ته یې وخوړله دا ځای اوس فتح سو د هغه دی دا ټانګانې دا د مجاهدینو ټانګانې دا قدسې دي د تصفیه دپاره د یو سوه دغه غره ته مې دانګ شوې ازغستله یو څه دلته په سا او پاته دي هغه هم اوس انشاءالله کار پر شروع کېږي اوس به ونیوسي که خدای کوله غواګانې کوي انشاءالله کار ډېر برابر دی خدای کوله ډېر ترڅې برابر دی اوس کار ورسره شروع دی ټوله اوس راځي اوس مو انشاءالله بس پنجشیرته مجاهدین ور داخلیږي دا چې دا دروته ځانونه راورسوه انشاءالله ډېر ژر به کار کړو دا زرېدار ټانګ چې مونږ ونیوسو اوس یې بېرته پر دوی ورتوغل هغه مخامخ ځای کې دی سپین ځای کې مونږ انشاءالله بس کار ورسره روان دی ژر دی چې بس فتح رسي انشاءالله رحمان دا د مجاهدینو ټانګان دي اوس په پسې دي نور مجاهدین دا چې پیاده په پسې دي هغه ټانګان یې درمخه دي دعاګانې کوي انشاءالله ژر دی چې فتح رسي